السلام علیکم مرګرو نننی کلاس کې مونږ خبره کوو د بلاک باره کې چې په AutoCAD کې بلاک مونږ څه ته وایو. بلاک مونږ هغه څیز ته ویلی شو چې مونږ هغې کې ملټیپل کم ابجیکټ دي هغه مونږ راینه یو ابجیکټ جوړو او هغه ځان سره سیو کوو او مونږ ډرایینګ کې بار بار استعمالو. مثال کې طور پر مونږ چې کله یو ارکیټیکچر ډرایینګ کې کار کوو نو هغې کې مونږ سره زیاتره ډورز وینډوز وغیره دا مونږ سره بار بار استعمالیږي. نو رایې لپاره مونږ داسې چلو کو چې مونږ کومه وینډو رایې نه بلاک جوړ کو یا ډور د رایې نه بلاک جوړ کو چې کله زمونږ استعمالیږي نو مونږ هغه انزرټ کوو او هغه ځای کې لګو. د هغې یوه فایده دا ده چې هغه ټول بلاک چې کوم دی په هغې کې که مونږ چینجز کوو نو مونږ یو ټایم ایډیټ سره کولی شو. هغه مونږ سره پوره کنټرول کې وي چې هغې سره مونږ څه کوو، هغې مونږ کلر چینج کوو، هغې کې مونږ په ډیزاین کې څه چینجز راولو نو هغه ټول په یو ټایم کې چې مونږ چینجز وکړو نو هغه په ټولو باندې اپلای شي. نو دا مونږ څنګه کوو؟ مثال کې طور پر ما سره دلته چې زه یو ډور جوړوم، ښه اډور مونږ سره دا دی. اوس دې کې مونږ سره تاسو ته مو وویل چې دې کې مختلف ابجیکټ مونږ یو ځای کو نه بلاک جوړ کړو. نو اوس دا دلته مونږ سره پولی لاین دی او دا مونږ سره آرک دی چې ما کوم سرکل رایې نه دا کټ کو. دا دواړه مختلف ابجیکټ دي. نو زه به دا بلاک ته څنګه اړوم؟ زه چې دا بلاک ته کنورټ شي رایې لپاره مونږ ته شارټ کټ دی بی انټر. ما بی انټر کو، صحیح ده، سلیکشن مې اغستی و، صحیح ده. او دې کې تاسو وګورئ دلته هغه بلاک هغه ډور نشان دلته راغلی دی. نو زه به دلته نوم ورکم ډور 1 به ورته زه ولیکم، صحیح ده. ما اوکې نور زه څه چینجز نه کوم، زه ورته یم به دقه صحیح دی. دلته یې لیکلي چې کنورټ ټو بلاک به یې کړم، صحیح ده. او چې زه رالم اوس دا وګوره دا یو ابجیکټ شو، صحیح ده. اوس د دې نه ما کاپي واخسته، زه رالم کاپي نه مې ترې واخستې، صحیح ده. اوس د دې که زه دې کې ایډیټ کوم زه یم چې یاره دې کې زه چینجز وکړم، ما ته دا سایډ چې کوم دی دا لږ تکنس دې کې پکار دی. زه په دې ډبل کلیک وکړم، صحیح ده. ډور 1 دی، ما ته به دا ډایلاګ باکس راشي چې ایډیټ بلاک ډیفینیشن، دا ورته ما همدا دی. تاسو چې څونه بلاک یا ټول به دلته راځي، صحیح ده. ما دې وخت کې ما سره دغه یو بلاک دی، ما اوکې کو. اوس به دا ما سره په بیله وینډو کې اوپن شي. اوس ما ته وایي چې ته دې سره څه کې؟ زه ورته یم په دې لږ رایټ کلیک کوم او پراپرټي ته ځم او د دې دا مونږ سره چې کوم دا ویټ دی زه به دا لږ سیوا کړم، ګلوبل ویټ به له زه 1 ورکړم چې څه وایي، صحیح ده. او که کلر وله چینج کوئ نو تاسو کلر هم چینج کولی. زه ورته یم یاره چې دا داسې ریډ کا او دا ډیش لاین کا، دې نه به ورته دا ډیش لاین کو، صحیح ده. اوس زه دا ما ویل یاره بس دا هر څه وشولو نور پکې زه چینجز نه کوم، زه به دا کلوز کړم، صحیح ده. ما کلوز کړو، ما ته وایي چې سیو د چینجز ټو ډور 1، زه ورته یم یس. اوس وګوره په ټولو باندې اپلای شو، صحیح ده. نو د بلاک دا کار دی چې دا کنټرول کېږي ډېر ښه. که تاسو رالی تاسو یو بله طریقه کې دا انزرټ کېږي، تاسو نه دا ډیلیټ شو ټول، صحیح ده. او واپس دا کنټرول ځای انډو کېږي نه، څه دی سر وجه راله نو هغې لپاره به تاسو دا دوباره راولی. څنګه به یې راولی؟ آی به پریس کوئ، آی سره به دا انزرټ کېږي او آی انټر. چې کله تاسو انټر کوئ تاسو به هلته چې کوم بلاک دی برته دې کې راشي، صحیح ده. نو ګوره دا یو ډایلاګ باکس رالو چې موږ کم سیو کړو، تاسو وایي چې کرنټ ډرایینګ بلاکس ادا دي، صحیح ده. نو بس ما ورته چې دا راوله بس، صحیح ده. ما پې کلیک وکړو، ما دلته کلیک وکړو، اوس به راشي په خپله ګوره، اوس وبه هغه ځای کې رالو، صحیح ده. صحیح ده. په بلاک په ذریعه کې په بلاک کې موږ سره نور کارونه هم دي، به ډیټیل سره کوو انشاءالله. سمپل زه تاسو ته دونه کوم چې تاسو په دې کې روان شئ. دې کې ډاینامیک بلاک چې کوم دی ډېر زیات استعمالیږي په ایډوانس لیول کې. نو تاسو صرف دا زده کړئ چې بلاک به کریټ کوو څنګه او د دې مین مقصد سره، صحیح ده. او بیا به واپس انزرټ کوو څنګه. نو دا بلاکونه موږ په دې کلاس کې خبره وکړه. انشاءالله بل کلاس کې به حاضر شو. رای پورې اجازت راکړئ. د الله حافظ.